یو عالم دیر خست خبری لکلی دی، دیر مزیدار خبری لکلی دی، اور سر دا کشافم لکلی دی، اور ما سر دا تفسیر دے دی تو تفسیری سراج المنیر دم لکھی. وَيْتَوَدُّ عَدُوِّي ثُمَّ تَزْعَمُ أَنَّنِي تود عدوی ثم تزعم اننی صدیقک لیس النوک عنک بعازلی. دوست ساتھی دشمن زما سرا او بیات دعوی کہے چزستا دوست ما دینا معلومی گی چد دیر بے عقلے. تود عدوی ثم تزعم اننی صدیقک لیس النوک عنک بعازلی. ذلك فليس أخي من ودني رأي عينه ولكن أخي من ودني في المغايب. تود عدوي ثم تزعم أنني صديقك ليس النوك عنك بغاربي. ذلك اللي خذيك دي غلطان دي بعازبي. تام تزما دشمن دوست کئے اور ما سر دعوت دوستی کہے معلومی چد دل بے عقل. سراج المنی لکھی 204 صفحے بانے ادا پر کشاف کی مشتہ دے. اور پتہ غزے کی تفسیر مظہری لکھی دور شد از اختلاطی یار بد. دور شد از اختلاطی یار بد یار بد بدتر بود از مار بد. بل بد مرگی نہ مشرک بدعتی نہ چرے خپل ځان بلر لري ساتي ګوره خان دې د بد مارون بدتر دے. بیا ماری بد تنہا ہمی بر جان زنبو ماری بد تنہا ہمی بر جان زنبو یار بد بر جان و بر ایما زنند. یار بد خو یوازې ستا په جسم حمله کوي دغه ماری بد خو یواز ستا پا جسم حملہ کی یار بد ام پا جسم حملہ کی ام ستا پا ایمان حملہ کی. لا تتخذو یارا دوستیان اور سرمکہ وی خان. او باقیدہ دا مشرکین چرات لل دیسر ڈوانو دول بے وہ او دیسر باقیدہ زنانی وی اور اگی زنانو بسندری وی لے اور پاگی سندروں کی با دا خلق بیزان پسی پارول یعنی دا مسلمان خلاف بے پارول. اور سب دا سمرقندی لکلی دی دیکھو زبدا سے سندرے ویلے نحنو بنات طارق نمشی علن نمارق ان تقبلو نعانق او تدبرو نفارق فراقا غیر وامق. بدی طرز سندر ویلے او دالکان او داخل کے زان یعنی تو مسلمانان و خلاف پارول سندر سنگے نحنو بنات طارق. ترجمہ یاد رکھا نا منگا کو صاحبانی دتو رشپیو نمشی علن نمارقا او من خطل کو پنمارقو اے پغالی چو باندے. ان تقبلو نعانقا کہ کامیاب سے نغاڑ غٹے بشو در سرا او تدبرو نفارق کیوں تختی دے نمنگ بدن لاری شو او داسی بزوچ فراقا غیر وامق. او داسی فراق سرا چاہا بکر بیا من بچری تاثر مرگری نشو. او نبی علیہ السلام حتی سعد ابن معاذ علم فدا کا بھی و امی شابوت بھی ہوئی ختم غلام. اور حضرت سعد بوی انا الذی عاہدنی خلیلی ونحن بالصفح لدى النخیل. زوم آغا سرے مچ پیغمبر علیہ السلام را تا پرا کرے دا اور انشاءاللہ نبر اس تو کی گا شیخ قرآن دے چچا سر شیخ مرحوم بوی چچا سر قرآن کریم علم نی نو کہ دی پا مکتبہ کی لغت کتاب نی نو خیر دے. بیا عبداللہ ابن رواحہ ہوئی لیکننی اسأل الرحمن مغفرتا وضربتا ذات فرغ تقذف الزبدا اوطانتا بیدی حران مجہزتا بحربت تنفذ الاحشاء الكبدا.
آگے بھی چ خدای دے واپس روغ را والا دیوے سر لیکننی دا سدوارا تمک لیکن زو غارم در رحمان نا خپل بخنا او گزار خپل خیټه کې داسې چې هغه غوزول کې زګونه د ویني داسې گزار غواړم په دې خیټه کې د دشمن چې هغه وینه زما د جسم د وینې زګونه اوچت شي او طعنتن بیدیا حران مجهزتن بحربتن تنفذ الاخشاء الكبدا او داسې گزار غواړم داسې گزار چې اوسځي را لکلمه او جګر چې دشمن د لاس داسې گزار وي چې زما کلمه او زما تشي او زما جګر اوسځي حتى يقال اذا مروا على جسدي حتى يقال اذا مروا على جسدي ارشده الله من غاز وقد رشدا دا غوارم چې پروت ما پلاره او زما د خوان سوزي او اغوی چې الله دې نیکبخت اے غازی چې تا کمالو کا په دین باندې ځان قربان کا مال خدا سے شی پکار لیں دادا سے خلق صحابہ کرام نن را پاسی ټټه ځامن صحابو سے کړی دي اور جعفر حضرت جعفر رضی اللہ تعالیٰ عنہ چې سوا کې غزوه موتی ته تلو او دیته چې کلا د دین مخ کې دوه کسانو شهیدان شو حضرت جعفر عبداللہ ابن رواحہ و زید چې شهیدان شول بیا عبداللہ ابن رواحہ ته جنډه ملاو شو او دې چې کله jihad میدان ته راکوزیدنو دی بوي یا حبذ الجنة واقترابها طیبة وباردا شرابها ہائے جنت سخو جنت او سرات نزدې شوی اسخ وغز مکه دا او سخوږي وبدي دي الله بیاوی یا نفس الا تقتلی تموتی نفس وی یا نفس الا تقتلی تموتی هذا حمام الموت قد سلیتی اے نفسا کہ چر شہید نشوی نو مړکیږي خو بخامخا دا گرم بازار د مرګ دی چې ورته د نشوي وی وما تمنیتی تمنون الموت وما تمنیتی فقد اوتیتی ان تفعلی فعلاهما هدیتی وما تمنیتی سچ دے وقت قد اوتیتی هغه تعالی ملاوشلا ان تفعلی فعلاهما هدیتی او دا اگدا خبر دا 21 نوالی تر 27 پوری السیرت النبویہ لابن شام جلد رابع او علماء لکی چی مشورہ دیر ضروری دا وشاور صدیقکا فی الحفی المشکلی واقبل نصیحت ناسهم متفولی دخو خلقنا نصیحت اخلا فاللہ قد اوصا بذاک نبیہ فی قولی شاورهم وتوکلی اللہ اپل نبی توئی چی مشورے اخلا اور پس تو مشورے توکل پر اللہ بانے کوا تو تم مشورے اخلا اور صفت مستشار فی الاحکام بسی ان یکون عالما دینا عالم جندار دی اور کہ دنیاوی مسئلوی ان یکون عاقلا مجربا اور شورا کی بھی برکت تھے نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمائے اور کتابوں دیر پر شوق اور ذوق سے لکھی خواہ وہی الرائے کاللیل مسود جوانب دیو سری دا رائے نہ دا پشان دشپے دا کہ دعا غار تک توری دی واللیل لا ینجلی الا باصباحی دشپے چار میں ختمی جی مگر پہ بلف سرا فضمم مصابیح آراء الرجال الى مصباح رائے کا تزدد ضوء مصباحی نو بل اخبل رائے سر بل رائے پہ وسطا چپا یو کور کی دبل سنے لیکن سنے لوے رنا بلی اقرن برائیک رائے غیرک واستشر فالحق لا یخفا علی اسنینی حق دو کسان چر نہ پٹی بیا مثال ورکی فالمرء مرآة تریہ وجہہ فالمرء مرآة تریہ وجہہ
وَيَرَا قَفَاهُ بِجَنْبِ مِرْآتَيْنِ دا انسان نه دیو سره خدا یو عین دی په دې عین سره خدای خپل مخبوري خو ست چرته نشي کړي او ست چې وګوري نو د عینان بزان ته نشي نو کله کله ستا مخ یو طرف ته دی نو ستا علم خو لګ دی نو کې دې چې په دې سیس کې کوم دقایق او کوم امور هغه د تانه پټي نو مشورې کوا وشاورهم فی الامر. عبداللہ ابن مبارک سے امام سے شاگرد ہو فضیل ابن عیاض سے خط نکلو اور دا تقریباً 170 ہجرہ کے یا 177 ہجرہ کے ہجری 177 کے تاریخ کامل ابن عساکر لکھ لی تھی. وَيَا عَابِدَ الْحَرَمَيْنِ لَوْ أَبْصَرْتَنَا یہ عجیب دیکھا یا عابد الحرمین لو ابصرتنا لعلمت انك في العبادة طلب. یا عابد الحرمین یعنی یا عابدا فی الحرمین اے هغه سړیا چې ته عبادت د الله کوي په حرمین شریفینو کې لو ابصرتنا کې تم ګوري په میدان جهاد کې لعلمت انك في العبادة طلب فتب یقینو کې چې ته په خپل عبادت کې لوبې کوي تا خو لوبې دي. بیا وی من کان یغضب خده بدموعه حرف ندا مقدر دی من کان یا من کان اے هغه سړیا کان یغضب خده بدموعه چې هغه خپل دا انګي په اوښکو لمدوي فنحورنا بدمائنا تتخذبوا نو زمونږه مرای چې دي هغه زمونږ په وینو رنگینې شوي دي جهاد کې زمونږ مرای په وینو رنگینې شوي دي. او کان یتاب خیله فی باطلی فخیولنا یوم الصبیحة تتعب. اے هغه سړیا چې کله کله خپل اصلا منډه ورکوي اسې بیکارا منډه وکړي نو زمونږ اسونه چې دي په ورځ د سبا چکل منگا عملہ کو دشمن باندھے نو پا میدان جنگ کے لوبے کئی. ریح العبیر لکم ونحن عبیرنا وعد السنادق والغبار الاتیب. تاسو دے خوشبویان لگوئے او الازان خوشبو کوئے او منگ پخپل خوشبو داریو لکا چھ منگ باندھے مسکو انبار دوری پرتی دی دا جہاد دوری. وَلَقَدْ أَتَانَا مِن مَّقَالِ نَبِيِّنَا قَوْلٌ صَحِيحٌ صَادِقٌ لَا يَكْذِبُ. من تر پیغمبر وینا راغلے دا اور رشتنی وینا دا درو پکی نشتے. لا يستوي وغبار حیل اللہ فی انف امرئ ودخان نار طلب. دمر لوی خبر ادا آغا دورا چی دا مجاہد دس پوزی پسپگموں کے پا دوران جہاد کو لگی دا دورا او دا لمبی پا یو بدن نشی جمع کے دلے. ھذا کتاب اللہ ینطق بیننا لیس الشہید بمیت لا یکذب. دا خط یو لکھا دے فلقیت فضیل ابن عیاض بکتابی فی المسجد الحرام. خط میں لگا مسجد الحرام کے فضیل سے وناستو. فلما قرأوا ظرفت عیناہ وقال وصدق ابو عبد الرحمن ونصحنی. بے واقعی عبداللہ بن مبارک دی رشتہ ہوئے وصدقنی اور زماتے رشتہ ہوئی اور ماتے زمان سوکا نصیحت را لراکا. ازواء البیان یو کتاب دے یو تفسیر دے قرآن پاک ازواء البیان اگر پا جلد اول کی دی آتمان لکی کہ کلالہ چاہتا ہوئی اے پا اشارو کی لکی لزان لکا. وَيَسْأَلُونَكَ عَنِ الْكَلَالَةِ وَيَسْأَلُونَكَ عَنِ الْكَلَالَةِ هِيَ انْقِطَاعُ النَّسْلِ لَا مَحَالَةَ. وَيَسْأَلُونَكَ عَنِ الْكَلَالَةِ هِيَ انْقِطَاعُ النَّسْلِ لَا مَحَالَةَ. کلالہ چاہتے ہوئی انقطاع النسل لا محالہ نسل ختمی لا رمنی اولاد ابنی لا والد یبقی ولا مولود لا والد یبقی ولا مولود فانقطع الابناء والجدود.
از ازواء البیان چې نه پلار سته نه اولاد سته دته کلاله وینو. لکه امام شافعی سے وی شکاوت الی وکیع سوء حفظی فاوصانی الی ترک المعاصی فإن العلم نور من الہ ونور اللہ لا يعطى لعاص. وکیل تلارم زما استاد ماجی نسیان میں سوا شعر په خپل ځان سوچو کا گناہونه بس کا لکه علم چې دی دا نور دی او دې لپاره پاک لوخه پکار دی. چې سره چې چا سره حسد کوي نو د دې حقیقت کې د خدای سره ضد دی. لکه کته چې علم سره حسد کوي دې عالم د علم چاور کوي نو الله سره دشمنی شو. کته یو صحتمند صحت سره حسد کوي نو دا چاور کوي الله نو دې الله په فیصله خرازی نه. کہ جو مالدار مال سے رزق کرے دل کو اللہ ور کرے مجھے اللہ فیصلے بند راضی نے. علی کل من ظللی حاسدا علی کل من ظللی حاسدا اتدری علی من اسات الادب. آیا اوایت آغا چاہتا چھ ما سر رزق کئی ورطا تخبری چھ چا سر بی ادبی شروع کرا. اسات علی اللہ فی حکمه اذا انت لم ترضلی ما وحب. اسأت علی اللہ فی حکمه تاقنا فرمائند اللہ اکرا اذا انت لم ترضنی ما وحب چتر عظیمی ما دے پارا پاغسل کی چلا مال را کر دے. وحسد النعمت لما ظہرت فرموها بأباطیل الکلم. جکل پا ما دے خدای نعمت ظاہر شو فرموها دیدہ نعمت اوشت بأباطیل الکلم غلط خبر سرا. وَإِذَامَ اللَّهُ أَسْدَى نِعْمَةً لَمْ يَزِرْهَا قَوْلُ آدَاءِ النَّامِ. چکل اللہ پچا باندے د نعمتونو صادری واچي زر نور کې دی لره وینا د دشمنانو د ساورو نام یې لیدي ښا هغه دشمنان چې په شان د ساورو دي. دا درته وایي چې اصبر علی حسد الحسود فإن صبرك قاتل فالنار تأكل بعضها ان لم تجد ما تأكل. ودا اور خو لرګې سوځي وکړه چې د اور کې لرګې نه دا اور بیا په خپل ځان خوري نو حاسد بیا په خپل ځان خوري په خپل انا بیا چک لګي الکواله اس اباز غوینه دا سړي چلته والسلام نه وای او دا شامل کړي بحر رائق در مختار وغیرہ او دین ذکر کوي وَسَلَامُكَ مَكْرُوهٌ عَلَى مَنْ سَتَسْمَعُ وَمِنْ بَعْدِ مَا أُبْدِيَ يَسُنُّ وَيَشْرَعُ. تا تخیم چې په یو څو کسانو وسلام نه وای. مُصَلٍّ وَتَالٍ ذَاكِرٌ وَمُحَدِّثٌ خَطِيبٌ وَمَنْ يَصْغَى إِلَيْهِمْ وَيَسْمَعُ. مزگزار کو سلام نه وای. قرآن لستون کی باندې وسلام نه وای. حدیث بیانون کی یغیت وسلام نه وای. خطیب سے بھی یغیت وسلام نه وای. او چکم دی خلق و تناسی و ذکر فکر اوری ایتم السلام نوائے. مقرر فقہ جالس لقضائی ومن بحثو فی الفقہ داہم لینفعو. چکم سے درس تا فقہ کی عقیبان بسلام نوائے. یا قاضی دے فتویل کی سلام پہ موایا یا طالبان دا فقہ تکرار کی نو سلام ورطموایا. مؤذن ایزن ما مقیم مدرسو کذل اجنبیات الفتیات امنعو. مؤذن باندې اقامت کوي کی باندې مدرس باندې اجنبیات یعنی جنکه پردې جنکه او غیر محرم جنکه غیبان والسلام نه وای. او دارنګ ودا کافرن ایزن ومکشوف عورت ومن هو فی حال التغوط اشنعو. کافر باندې سلام نو وای. هغه سره چې دغه عورت بربندی پای والسلام نه وای. سوک چا دسمات تناسی پایبم سلام نہ ہوئے. اے پختو کے دردن سوک چا دس اچھی نغیتم سلام نہ ہوئے. او داد بعض خلق نہایت بدترین عادت تے خلے پاک دا مسلمانان فخا عادت مراولی. عدس ماتوائے بے شک انسان عاجز دے کچھ عدس کو چوائے کنا نو دیوال تب مخ کی اوزان بس صفا کی انو بس بیابا پرتغاق اتڑی نو بل طرف تب روان شی نو خلقی بس پرتغاق تر لاس کی نیونی او عدس سوچی او روانی مرض تا دانیا چی او روانی پلار خبری تی ظہرانی چی دا حیات خلقو نچت لارا
کجارف از انسان حیا چرته لاړه دو کسان بروانی بل بداس داسې کوي خبرې بکړي خطبیت ته خبرې او روان دي سړیا بیغمه یو ځای کې ودرېږه دا سوچ کې بس ختم او عموما چې تاسو ځای کې راځم ارمان دي او چې اسلامي حکومت یو ما سره یو زبردست ټوپک چې داس دي وخت کړي تبا ګور عموما په بس یا په سړک په غاړه ودع آكلا إلا إذا كنت جائعا وتعلم منه أنه ليس يمنعه خلق ويش بدوره قرن کی بان سلام شتے ہو کہ نہیں نوئی ودع آكلا چھ دوره سلوکوی اگر تم سلام موایا ہاں کہ تا اگے استا مقصد دا چھ ذات دوره کی ورسر شریک شم او دا دن یقینی چھ سڑے سخیل بخیل نرے بیاد السلام علیکم حوادتی راضا کینا مڑا سرا دوره ہاں كذلك استاذ مغنم مطير فاز ختام والزيادة تنفع بعض العلماء دیر باسون مزدار کریں تیشوا تک بعض الشیعگان اور روافض بدبخت زامن اسم ہوئی آئی دی پار دی بزرگ دا قول نقل کدا خدے اور تیسر زمان ایک ذوق نے ذکر رکھتے ہیں ویا اگر باشی محبی ہر صحابی اگر باشی محبی ہر صحابی عذاب پس درنے کو کارا حسابی کستا پذر کی صحابہ سر محبت وی نظام کو مسلمانانو کی صحابہ اور کستا پذر کی صحابہ سر محبت نہیں نظر غم یوزے کی کن پلیت سڑیا بورائی پلیتا بورائی اگر باشی محبی ہر صحابی عذاب پس درنے کو کارا حسابی اسوی نہ تو از مقام صحبت آگا بگویم ای تمی داری خرابی صحابہ دا مقام میں خبر نہیں ذکر خدا کی دا خرابے دے داوی صحابہ جملہ در جنت رسیدن کہ از حق وعد جنت شنیدن تو صحابہ جنت تبزی ذکر صحابہ تا کل وعد اللہ اسنا خبر آنا وی شنیدم چند کسبت گوہ شاند شنیدم چند کس بدگوئے شاند وی اورما کی سو کسان صحابو تبدوی مگر ای صاحبہ قرآن ندیدی دی بدبخت صحابو تبزکوی چھ دی بدبخت قرآن ندی کتلے وی نبی باید نمی باید خلف را ندی پکار درستنو خلق لرا کہ گوید بد بتقلید سلف را پکار نہیں درستنو لا چی دا باز خلق پو وجہ سرا اسلاف تبدوی اسوی صحابہ پیجنی وی زجود شعب ما ایدی رسیدن بجود شعب ما ایدی رسیدن مکن ہرگز فراموش ای شرف را صحابوں کو محنت کو ماتدا دیر سے دل دے دا اعزاز صحابوں دا من نظر انداز کوا وکل وعد اللہ الحسنی تو صحابہ جنتیان دی دا تاسو یو سو اشعار ہوئی مداد بزرگان صوفیان و اشعار دی ابدی مشرکین مان زبردست مذمت کر دے دا بعض شاعران کو ایسی شاعران دا شاعر دے علم توحید اندری جملہ علوم نور انوار سچو خردر نجوم توحید علم بنور علوم کی دا سے دے علماء کرام لکہ دامر سے پستور کی او بیار رسل کی مومناستی دعوی ایما کنی غیر را با حق چرا یکسا کنی ویزا مسلمانی و مخلوق دی اللہ سے برابر کری دی غیر حق تم قبل و مسجود توست او برابر باہما معبود توست مخلوق دی اللہ سے برابر کر دے پیش خودداری تو معبودہ ہزار خوان رہی لا تعبدو لا بارو بار لا تعبدو بیا بیا وے عزید مخلوق عبادت کے خیر و شردانی بملکی اولیاء گھر کی قل لا ام یکو گفتاق خدا اللہ عم لکو قرآن سے پذیوئی اور جاتے ہوئے مخلوق میں تمہیں کہ غیب دانی تو ہر ایک مرد را غیب تو دانی ہر ایک مرد را گر کی قلنا یعلم گفت استشا دیکھ کستا خبری کیا دیتا ناتنا ہوئی دیتا ناتنا دیکھا وادی سبانا شاہ
آنا بھائی گرے سر بے انگریزی گرے بے تو الناس لگی دلی ای با عاشق راوی عاشق دی تو عاشق واوی تو چې د معشوق په توګه باندې ژوند کوي دا عالم لیکي چې د پلار دشمن خو هغه سره دوستی نه کوي ضرور دشمن سره دوستی نه کوي او د خدای او د هغه د رسول دشمن سره ته دوستی کوي او ډیره خسته خبره لیکلې ده او ډیر عجیب خبره کوي ولې ده کنه دوی عداوت میں کنی با دشمن اب نداری دشمنی با دشمنی رب عداوت خو کئے دشمن د پلار سرا او دشمنی نہ کئے دشمن د رب سرا دری ہر دو بگو بہتر کو دامست او خیر پدی کی غور کم شه دے مرا گو روز بہتر ہست یا شب داوی اگر تو بشنوی دشنام ابرا کہ تد چاند د پلار کنزل واوري بمالی گوش مردے بے ادب را بیا غیل خود پوزلی کنا بمالی گوش مردے بے ادب را بیا دی بے ادب لخطا کئے چنی دی با کلام اللہ مزاقے اور چی خلد اللہ پا قرآن توقی کئی نہ افگندی با دوزخ آغبرا اگر با ایمان دی بیا دوزخ تا نیسم کرے و چو از دوست چو از دستور داری چو از دستور او داری بغاوت چو از دستور او داری بغاوت چمی داری ز قرآن جز تلاوت عجیبہ سخت خبر ہے کہ چو از دستور او داری بغاوت ہر کل چاہے دا قرآن دا دستور میں بغاوت کی تو دوستی کہ ورسرا چمی داری ز قرآن جز تلاوت بغیر الفاظ میں تو قرآن سے پڑھ گئے تو خود ای تجربہ بسیار کر دی واقعی وہ تو ای تجربہ بسیار کر دی کہ نیس اندر تلاوت ہا حلاوت چکر سرے وہ قرآن بانے عمل نہ کی بیا دیتا دا قرآن لستل خوند نور کی او چکر دا قرآن بانے عامل ہوئی وہ قرآن تلاوت بیا دل مزہ دیر اور کی قصیدہ دا ابو طالب مشہور دا اور اگی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم طویلو وَإِدَّعَوْتَنِي وَزَعَمْتَ أَنَّكَ نَاسِهِ مختص قرطبی دی دا مسئلہ دی شیعو دا خسر تقدیم تاخیر دے دعوتنی وزعمت انکا ناسنی فلقد صدقت وکنت سم امینا انور کده قبل امینا تا ماتا دعوت راک او تا گمان کہے چتا زما خیر خواہے رشتی نہیں لکا چتا دیر امانت داری اگورا سولی صفت ہوگا وعرضت دينا قد علمت بأنه من خير أديان البرية دينا او تاماتا پیش کرے دے یو دن ز خبر ما چ پٹول دنوں کے دا دن بہتر دے داوی لولا الزمامت او احاضر صبتا دانو سلغون فرق دے لولا الزمامت او احاضر صبتا کہ نیستاد دن پا منولو کے مزمت خلق مالرا یعنی زما یرد کنزلو د خلقنا لوجدتنی سمحن بذاک مبینا نتاب قتل چ مبینا نتاب قتل چ ما بداجن سنگ بیانو فاذهب لامرك ما عليك غزازة وابشر بذاك وقر منك عيونا فاذهب لامرك فاصدع بامرك پس بیان وقت پلا خبرہ ندی پتا بانی پدی کے ستنشا وابشر بذاکا زان خوشالوا وقر منک عیونا اپ بیان دی دین اقبل استرگی خوا واللہ لن یصلوا الیک بجمعهم حتی اوسد فی التراب دفینا او قسم ندی پا خدای چه دا طول کافران تا تلاس نشوشتو لے سوچ زپ خاورو کنیم اخدای شوی ابو طالب بیدو ادا قصیدہ صرف واللہ لن یصلوا الیک بجمع تنور کتابوں کے مخ کے دے یہ سوٹو کو فرق اللہ نو ینہونا مانا کئی خلق لئیزار سانینا خدا پیغمبر تابداری ولو تا
پتہ یار ساتھی دعوت حق من جانب آپ کل کفار رال ناغي ویلو چې والله لن يصلوا اليك بجمعهم حتى اوسد في التراب دفينا پوجگنا ولقد علمت بان دينك من خير الاديان دينا باشار سورۃ انعام کے درتے ما ولقد علمت بان دينك من خير الاديان دينا قسم میری په خدای چې محمد صلی الله علیه وسلم زنارا ته پته د چې ستاده دین پټولو دینونو کې به تر دې خو معنی نه کنا دې ته کفر انادي وي لازم خپل فند خان وای برای دیدن حق چشم آمد برای دیدن حق چشم آمد برای حق شنیدن تیز گوش است اگر حق را نبینی و نشنوی سر خر مرت را بالای دوش است. ٹھیک شو کنا برای دیدن حق چشم آمد حق گورت خود دستر دکلی برای حق شنیدن تیز گوش است وگونه ده حق اوردو لپاره اگر حق را نبینی و نشنوی سر خر مرت را بالای دوش است. بیا تند انسان شوا خو سر خر د خر سر دے مرت را بالای دوش است پوگوستا با سر د خر دے ولی خر نپیگی نو. او بیا ابو نواس وی چی تعمل فی نبات الارض وانظر الى آثار ما صنع الملیکو عیون من لجین شاخصات بأحداق هي الذهب السبيك على قصد الزبرجد شاهدات بأن الله ليس له شريك. أبا ابن معتز فيا عجبا كيف يوصل إله أم كيف يجهده الجاهد ففي كل شيء له آية تدل على أنه واحد. تیشو کنا نو دی اللہ وجود چلے داپ عدل عقلی و سر ثابت تے پیشوا اور ہر انسان آپ دے مسئلے بان مکلف دے سوان کان رجلا او امراتن. تکبر عزازیل را خوار کرد تکبر عزازیل را خوار کرد بزندان لعنت گرفتار کرد. آدم چو استغفار کرد مقبول شد آدم چو استغفار کرد مقبول شد ابلیس چو استکبار کرد مردود شد. استکبرا وکان من الکافرین او دید اللہ پہ علم کے دا کفارنا. اور مشکات جلد ثانی صفحہ 500 کے راضی مشکات ثانی صفحہ 500 کے اور جنت کی محلات تھی اور تو چکل جنت تزی کنا دا خوری بدر تولاڑی ستا خوری دا بدر تو دروازہ کے ولاڑی ہوتا تو باہر کلے ہوئی سندر ودرتے ہوئی طیب نحن الخالداتی فلا نموت ابدا ونحن الراضیات فلا نسخط ابدا ونحن النائمات فلا نبعث ابدا طوبى لمن كان لنا وكنا له. کوشش کرنا چتر آوانی چدا سے اشعار درتے ہوئی نہ تو کچھ چالے گی ادا سندر ادا بعض خلق پوئی گنا پر حدیث مانے وہی اگلی زمانے کی گورا وہی دف جائز بھی اور سندر جنا کو نہیں اگر دا سندری ہے جب بچیا دان بھی پوکا حدیث میں غلط استدلال مکا دل تک دا سندر زمین پتا تو پچارا شرم لیتا دا سندری دا حرام دی قطعی حرام دا سندری سلی دا سندر جائز دا چکم ازوی من کم نحن الخالداتی فلا نموت ابدا منگ با ہمیشہ پا دق کی صورت کیو او پا منگا مرگ بن رازی ونحن الرازیاتی فلا نسخط ابدا منگ بتانا ہمیشہ خوشان دیو چرے بدن نخف کیگو نحن النائماتی فلا نبعث ابدا منگ بدغسی ترو تازیو پا دی کپرو پا کالو کل چرے بے کالو کی گنا طوبى لمن كان لنا
مبارک شے زانا چی زمنگی وکننا لہو چی منگستایو دیتا یہ لکی محبت ازواج مطہرت اے محذبت چاگب اخلاقاً حقی تہذیب شوی کستا اخلاق والا دا حضرت عثمان ابن عفان پا مرثیہ کی چاویلو علیس اول من صلی لقبلتکم عارف الناس بالقرآن والسنن ٹھیک شو علیس اول من صلی لقبلتکم عارف الناس بالقرآن والسنن آتمان علیس اول من صلی الى قبلتکم ٹھیک شو علیس اول من صلی الى قبلتکم دے وَاسْجُدُوا لِآدَمَ اے الى آدم پتہ یاد ساتھی دعوت حق اسلامی کے سن مرکز ویسا ضلع اٹک محلہ کسی من جانب اسد اللہ اور یو عالم منصور الفقی باقی خلق بانے زجر کرے دے چی سوک دعوت غیر تور کئی اور پخپل پی عمل نہ کئی وَإِنَّ قَوْمًا يَأْمُرُونَ دا دغی انداز خد عقب فترز درتے ہیں علم روز خدای لگا نا ان قوما یأمرون بالذی لا یفعلون لمجانین وانہم لم یکونوا یسرعون وی بی شک یو قوم دے چھ یأمرون مول دعوت دین ورکی بالذی لا یفعلون پاکار چھ پخپل نکی لمجانین وانہم لم یکونوا یسرعون دیکھو لے وندی اگر چھ غرزو لکیگی نا ادا کو تذکر امیر کی یاد کر دے ابو الاسود دوئیلی سے لا تنہا عن خلق و تاتی مثلو عار علیک اذا فعلت عظیم وابدأ بنفسك فنهها عن غیها فإن انتهت عنه فأنت حکیم پوچھ جگہ خلق و تخی خبر کے پخپلا پہ عمل نہ کہ دیر لوی گناہ دے اول عمل دزان نہ شروع کا اخپل نفس گمراہ نہ بچ کا او کرچتا اخپل نفس گمراہ نہ بچ کا فانت حکیم فهناك يقبل ان وعظت ويقتدى بالقول منك وينفع التعليم کرچتا عمل شروع کن خلا بدر پسی روان شی بیارت کر دے ما اقبح التزہید من واعظ یزہد الناس ولا یزہدو فالخلق توئی چی دنیا پس مزہ پخپلا پس پروت دے وَلَوْ كَانَ فِي تَزْهِيدِهِ صَادِقًا أَزْهَى وَأَمْسَى بَيْتُهُ الْمَسْجِدُ إِنْ رَفَضَ الدُّنْيَا فَمَا بَالُهُ يَسْتَمْنِحُ النَّاسَ وَيَسْتَرْفِدُ وَالرِّزْقُ مَقْسُومٌ عَلَى مَا تَرَى يَنَالُهُ الْأَبْيَضُ وَالْأَسْوَدُ یہ عجیب کتاب دے وہ سڑی زامنوں وی بد دے آغا سرے چھ خلق توی تزہید من الدنیا رغبت ورکی پخپلا وی لو کان فی تزہیدی صادقا کہ دلی پزرکی مینا نوے دے دنیا نو ازہا و امسا بیتو المسجدو سارو ماخام بجماعت کے ناستو نو بیا دے وی ان رفض الدنیا فما بالوہو یستمنح الناس و یسترفدو کہ دے وی چیز دنیا پسرین بیا خلق توی کئی او چیز حق و باطل گڈ کرے دے خلق پسول روان دے والرزق مقسوم على ما ترى يناله الابيض والاسود وانها لكبيرة الا للخاشعين واستخيل ده مولانا روم دے التموخا ودا مولانا روم تحیل دے وہی مسندت منبود مزمن طاقتی برسر منبر تو مسند ساختی جارم در پسینا مسندت منبود مزمن طاقتی برسر منبر تو مسند ساختی استمی خنانا از ہجری رسول نالمی زد ہم چو اربابی عقول او مولرم پاکی دفتر لکل دے در تحیر ماند اصحابی رسول گفت مسندت منبود مزمن طاقتی برسر منبر تو مسند ساختی ما سر تکیالا گولا او دمانا لیلی شوی نزبا در پسی جاڑا مانا یارا قرآن و حدیث ملاو کہ انشاءاللہ خون کئی کانا خون کئی
او دا شراب بھی دا ډېر پلیت دی ګوره ځکه چې شراب چې سړی څښي په اول وخت کې دماغ کې نشه وي او عموما شرابي چې کله بوډا شي که نه بیا لیونی بیا دماغ خراب دی او په صورت صافات کې به درته وایم چې شراب یو داسې شی دی چې دې سره د انسان دماغ خرابېږي ذهن کمزوري کېږي چې سړی بوډا شي لیونی بیا او دی رأیت الخمر صالحة وفیها رأیت الخمر صالحة وفیها حصال تفسد الرجل الحلیما دنیوی فیدی خو پکشتے خدا قلمن سے عقل پہ خرابیږي فلا والله اشربها صحیحا ولا اشفى بها ابدا سقیما بقسم می دو خدای زړه په خپلم شراب نس کما او قسم می دو خدای چې ماشوم لهم ورکم علاج دپاره دلته خلک علاجن شراب استعماله او برندی ورته وي کنه ورځ یو سره راځه ماته ماشوم له برندی ورکو جایز دي ما برندی څه ته وي برندی دا ما یو برندی دا برنده دا برنده خدا دا برندی څه ته وي هغه یو قسم دوی دا ما دې د یو قسم دوی دا نو جایز ده چې هغه لار ما سره بس سره ماته برندی شراب ته وي ما په خلک کې د ګونګړي هغه وخت درته نه وي ما ځکه نو چې دې برانه خفه شي ما نه خفه کې ځان نه خفه کې ما تاسو کومه لکه ايش برندي څه به یو دوی دا ما د کوم ډاکټر نه ملایي ادا مو څخه ما غس شوی سبل نشته او څه شراب ما دا حرام او په شرابو کې شفا نشته بالکل نشته اګه څو وایي چې ورنيږي متا پیغمبر اسلام ته مچازو اجازه نو ورکړي داغه جوابدار پیغمبر ته مچازو اجازه نو ورکړي اصل حدیث دا چې نبی اسلام اشربوا من ابوالها اصل حدیث ہے اشربوا من البانها بس حضرت امر بالالبان کرے ابوال بان نه کرے بیا فشربوا من البانها وابوالها دا شرب البان اور ابوال دا فعل دا ارمیین دے پیغمبر کی اجازت نو اچھا حدیث کی راجہ حدیث بھی امان ہوا نظر تعالی کو انشاءاللہ نو حرام چیز کے شفا نشتر رأیت الخمر صالحة وفیها فسال تفسد الرجل الحلیما فلا والله اشربها صحیحا ولا اشفى بها ابدا سقیما بیاوی اور پسوی ولا اوتی بها ثمنا حیاتی ولا ادعو لها ابدا ندیما شرابی بازان سے دوستوں ہونا فإن الخمر ناشنا خبر کرنا فإن الخمر تفسح شاربيها وتجنيهم بها الأمر العظيم والشراب سے سرش پکئی اور دنوی کار میں بچ گئے کہ خص کار میں رسو ساتھی شراب سره بھی عزت اکے مگر پخپل نکلے یو سره کله چې په پیدا کې ترجمه کولا او عزت تصله من په کتاب کې شته وثم ان الشارب يصير ضحكة للعقلاء وکله کله شرابي د خلقو د خندام مرکز جوړيږي څنګه وای فیالب ببوله وعذرته کله کله د خپل بول سره او خپل رجس سره لګي پخپل کې وربما يمسه وجهه او ډېر کرته داسي چې دا بول واخلو مخ په خاړه کې وځګنه بول پیری ازرا تازورات اگر आवाज په مخ راوړي وی حتی رؤیا بعضهم تدې چې د شی بعض خلک چې يمسه وجهه به بولی يمسه وجهه به بولی دا بول به په مخ باندې راخل ويقولوا بج اللهم اجعلني من التوابين واجعلني من المتطهرين ابیا وروي بعضهم اور روایت ته چول قلب يلهث وجهه یو سره شراب سکلو او دا گندگی په خلی باندې مخلي وا یعنی غل مخلو مړه سمدته چې دا مخلو وهو يقول او دی بوي اکرمک الله سپیته به خدای دې عزت مند کا ای سچو دې اکرمک الله ادي او تفرو بیا عمل کما سوی رسول الله والبغضاء لانه اکرم الغير بالباطل او په جواره سره
دشمنی پیدا کی گی. حضرت عمر سے پلار روانو آیو زنانو آئی سندر ویلا. دا بعض خلق ہوئی یو ملاو اگی یو فتور کری واچ پا وادو کی سندر ویل جائز دی او باقیدہ بخود تنبل سندر ویلے پیغلو جنہ کو او چکالا مرکی دن ملا مسخ شو ما پا کلی دلم چہرے بالکل تاسے سے دین کتابوں یہ حدیث کا ایسی سندری ویلے علیکہ سندری زوس کو جماعت کا سندر ہے تمام میں نے کہا کوشش کرنا. حضرت عمر روان دے یو خدا پکور کے سندر ویلا. حضرت عمر لار اور اخپل نور نہ تپو سکا کہ دے خدا خدا سے سندر ویلا یو خدا بغیر خامن مسمر گزارا کولشی سلور میاش تو بالکل بے پرواہ گزارا کولشی. حضرت عمر بادشاہ کا زمانہ کی اغلار و حکم اوکا چی فوجان چی کم سلو میاں سے تیر کری آزر کورتا واپس راشے. آسندر دعوی تتاول حاضر لیلو تسریک واکبو واراقنی اللہ زجیع اولائبو. دیر اگدد داشپا ستوری زی و رازی ہائے افسوس و زجی نشتے چی اولائبو زور سلو بھی حکم زجیع. فواللہ لولا اللہ لا شیء غیرہ لحرک من هذا السریر جوانبہ. قسم میں دی پا خدای کی دا اللہ یرنے دے کد دا سلو روان اختیب میں جڑکو لے. اس گورا دا عجیب فصاحت دے خودت خبر ہے فصاحت دے ادب دیوین بیا خودتی خبر ہے. یلائبنی طورا و طورا کانما بدا قمرا فی ظلمت اللیل حاجبہ. یلائبنی طورا و طورا کانما لبج کے ماسر کلزو کلاغا سنگا بدا قمرا فی ظلمت اللیل حاجبہ. لکا پتور تیار جنی ورزناک شپکی چدا سپوگ میں اخپلے یو سکخ کارے کی پیشوا. اور دا بیا دی رک دا خبر دا اور بیا آخر کی ولیکننی اخشا رقیبا مؤکلا بانفسنا لا یفتر الدار کاتبہ. ادا کار ذکنکم چپمایو دا سے نگران دے چغم گوری داگے دا سے منشان دی چ قلم دا کاغذ نہ اوچتے سورد ایمان نہ ڈک خبر دا دا سندر ہویا آرستا سندر حرام دوایا. جا حضرت عمر سے فیصلہ اکرا چ سلو میاشتنا پس فوج واپس راشے او پریشان شو داوی قاضی تیوی چ زما خاوند دے زما دو تپوس نکی. قاضی صرف دا خزا خاوند دوار جمع کرد پوشی دا خزا خپل استدعا کی گو سمرا قل مند دا. یا ایوہ القاضی الحکیم برشدہ الہا خلیلی ان فراشی مسجدہ. اے قاضی خدا تعالی توفیق در کی چھ ہدایت مطابق فیصلو کے زما دا دوست نرے زما دا حق نہ دی جماعت زمانہ کرے دی جماعت دے زما دا حق نہ منع کر دے. نہارہ ولیلہ ما یرقدہ فلست فی حکم النساء احمدہ. رزش پو جدے کہنا زب حکم دا زوجیت کی دی صفت نہ کوما تو سید الخوی وزمات کو حقوق کی صفت نہ کوما. زودو فی مسجدہ تعبدو فقض القضاء یا کعب لا ترددو. دا سی فیصلوں کا جسو کے رد کولے نشی. تو قاضی سے ابن سعید تو قتل چوایا داستا خدا سوئی اس دے حاصل دا دے زدے حق پورا دا کول شم یم خزوان البتہ دا سے قرآن ہوئے بیا خزوان زما توجہ بیا بل طرف دی. وَإِزَادَنِي فِي فَرْشِهَا وَفِي الْحَجَلِ إِنِّي إِمْرَؤٌ أَزْهَدُ فِي مَا قَدْ نَزَلْ. قرآن میں فی سورة النحل وفی سبع الطول وفی کتاب اللہ تخفیف جلل. اگر جس قرآن جو سروی بیا دنیا تو خیال ہوئی حضرت کعب قاضی ہو اس قاضی سے جواب ورکی وَإِنَّ خَيْرَ الْقَاضِينَ مَنْ عَدَلْ
وقضا بالحق جهرا وفصل خستا قاضی آگئی چسم فیصلو کی اس رہی ان لها حقا عليك يا رجل تصيبها في 4 لمن عقل سلور میاشت کو خام خطابن حق واجب دے تزیت من ربها عز جل فاتحہ ذاک ودا عنک العلل دا دخلی فیصلہ دا حق بدی تو ورکے او دا در مسئول لکر لی دا حق بدی لورکے او دیکھی گوہ نور کیوں چنا بنا کیسا 4 شروع ماشاء واقعی پتی زمانے کی خود کپڑوں دعوت تیارا بولے کہا کہ خم بغائی کنچا تلاڑے گرہ دی خود گوڑا کریے پٹکے دی خود تڑلی ہے حلب سب علامت الدہر وحید العصر آگے او چې داسې کپڑے د خوار پڑا کی اگر چې تا ته قاضی یادی او په تمام فنون متداوله باندې ستا عبور مکمل حاصلی او چې کپڑے دای لیوانه وي نو خبري ته څه برابر نن سلام د کپڑو مسله نو څار سيزونه خدي خان ليس الجمال بصوب تزينها بل الجمال جمال العلم والادب اصل خود خلق تا پتہ نشتے کنا اللہ جمال خود علم سر دے گا لیس الجمال بصوب تزینها بل الجمال جمال العلم والادب لیس الیتیم یتیم الذی قد مات والده بل الیتیم یتیم العلم والادب چولم دا قرآن پر خدا ذکر ذلیل و خوار شلا او چا علم دا قرآن سی نو سر نیولو نو دا دنیا بادشاہان شلا چوکی نہیں وی نو دا تا مسنوی لوانی وی راہ زنا از حفظ او راہ بر شدند راہ زنا از حفظ او راہ بر شدند از کتاب صاحب دفتر شدند مولا روم بی خوشگن رهزنان اگر خلچ دا پیغمبر دا بیست نمخ کی رهزنی کو لکنا ڈاکی قتلونو ظلمونو او چکل محمد صلی اللہ علیہ وسلم تشریف راوڑا ورنی مشرب بالاسلام شلل نبیا صاحب دفتر شدند شل رهزنان از حفظ او رابر شدند از کتاب صاحب دفتر شدند و جزب قرآن زیغمی روبائی است جزب قرآن زیغمی روبائی است زیغم انظری تویخا روبا گدر نمبر توی جزب قرآن زیغمی روبائی است بغیر دا قرآن نا امزرے کی گی سرے نا آگیدر پاتی کی گی فقر قرآن اصل شاہن شاہی است فقر قرآن اصل شاہن شاہی است نقش قرآن چون دری عالم نشست نقشہ کاہنو پاپا نشست شکست قرآن بیان کا جو دنیا کی خلق تا پتہ لے صوفی سے لوگوں نے خبر کو صوفی سے موج کے منم تھا وہی بیار دے رد کی پاگا چاہاں جسو قرآن نہ وہی ترا در دل ہوائے برگ بر ہست ترا در دل ہوائے برگ بر ہست ولی قطعی تعلق از شجر ہست ترا در دل ہوائے برگو برہست ستا سر ستا پسر کے تعلق دی دنیا سر دے ولی قطع تعلق از شجر ہست انسنا ولی اغا میں گئے تو بازو زیاداری محبت چون تو بازو زیاداری محبت رنا خود لخشی ولیکن نفرت از شمس و قمر ہست نورد اسلوگ میں نے دل نفرت تے چھ قرآن و حدیث دی کی خبری دی او بیا یو ذکوی دا دیر سخت دخان وی با وقتی وی چنی تحقیر قرآن
بوقت وے چنی تحقیر قرآن بملا گو چرائے چشم پوشی دا دمر لوی شعر دے چھ دیتا تدا سے گو پاو ہے کنا دے کے دیر لوی گہرائی دا اور دا صوفیت باب دے وہی بوقت وے چنی تحقیر قرآن ستاپ زمانے کے خلق دا قرآن تحقیر شروع کر دے ہاں کر دے گا نا چاپ گڑے خدے چاپ گڑوے خدے چاپ سے خدے چا ختمنا شروع کر دی چا بڑی بخی سو خیلی کی سو کے مال میں پکا بولے مال میں پکا بم اللہ گو چرائی چشم پوشی بولی چوتول استر کی پٹی کر دی بمنبر درس خوبی ہائے مسوات عظیم بدحالت قرآن خاموشی تو ممبر کو تقرر نہ کہے اور اگر چیز ترغیبات بیانے چھپائے کہ کم اختلاف ہی نشتے دے داول نہ ہوئے کہ خلق دا قرآن نستر کی والے پٹی کری تھی دوتا ہوئے کہ نہ قرآن نستر کی مپٹا ہوئے یار کا سکر ہوئے وجاء فرعون ومن قبله والمؤتفقات بالخاطئة وخاطسوا اسیان ربنا لا تؤاخذنا ان نسینا اے ترکنا اللہ کستا حکمران پاتی شوی نمنگ تو منزا او اختانا کہ منگ نافرمانی حکم منگ عجزانی حکنا زمن کا رفت مکہ امام سے رحمت اللہ علیہ قصیدہ دیوی لینا تاثیح لیارا ویکنا امام سے قصیدہ دا اور آگی کی ارتجاد امام سے دے ناشنا صرفت العمر فی لہو ولعب سبیلی صرت خال من رضاکا الہی ما عصیتک من اناد ولیکن شقوتی بلغ المناہا ندمت ندامتا ارجو الیکا ستغفر ذلتی یا من برایا ان نسینا واختانا ربنا اے زمگ اللہ ولا تحمل علینا مبارک و پنگمانی اسرن بوجنا چدی کی دنکتی علماء لکی یو خدا وقت دے محنت او دا مشقت دے جگہ پشمنی ٹیم کی بستر پر خدل دیر گرانوی پہ جمع کی ساڑکی گی پہ گرمے کی خوبنی پورا شوے دیر پارا غصفی سے مرتوی چی دلا برخیز و سامانی سفر کن نبینم وقت قصہ مختصر کن اگر از آفات را خود بتر سی رفیق را فریاد سحر کن داد سات پشمنی ٹیم چے دادیر مشکل وی اور قرآن میں چن ناشئۃ اللیل اشد وطئا واقوم قیلا اشد وطئا دیر سخت لیجات موافقت نفسنا بلا مانا دیر سخت دیر مضبوط تیل وجد موافقت زبان نظر سرا لا یکن الدیک اکیس منکا لا یکن الدیک اکیس منکا اے بچیا دا چرگ دا دیران دا تن اخیار نشی یصوت باللیل وانت نائم ینادی بلیل وانت نائم اے بچیا دا چرگ دا نغور نشی دیکھو دشپی اللہ تسبیحات یو تو دے تو خبر ہے کہا پخوا دا گرے نہیں دا ٹکری نہیں دا ٹکری چی دی خلقو لی چو سر تڑل دا پخوا نہیں او دی باقیدہ دی خلقو با دی چرگانو اے بانگی وی دا اول بانگ دی چرگ دی دا اللہ نیمش پدا اے بل بانگ اے دا پشمنے دے اے بل بانگی وی اے دا بانگ دا سبا صادق بانگ دے باقیدہ طالبان دے خلق دے دلتے ہو طالبو دا بدخشانو پا ما با دیر مینو ما سا دیر مینو انما یورز درس کی ما اگلی ٹیم کے سار مزد جمی کی یعنی تقریباً 10 منٹ رکم شپک باندھو ما زما چت تا گرے نہ رکھت سار مزد کورنا سے چدے بانگ ہوئی نہ پاسنا یار مزد ٹیم دے یورز میں چکتل نہ دے زما ور کے نہ ولاڑ سار ٹیم کے میں سا ما دی چرگ بانگ آوے دا میں گرے تو گورا چسو ہوئی پورا 10 منٹ رکم شپک باندھے چرگ دے چرگ بھی یہ کہنا دا زبر ٹیم پیستے لا یکن الدیک